برداشتی احمد و خیلات و اظہار و فرمائی جناب حضرت مولانا مفتی عبدالشکور صاحب دامت برکات و مرحالیہ امیر جمعیت علماء اسلام کل فاٹا الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه المجتبى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى خلف عالم من العلماء فكأنما صلى خلف نبي من الأنبياء أو كما قال صلى الله عليه وسلم وقال صلى الله عليه وسلم في شان العالم من طلب العلم لغير الله لم يخرج من الدنيا حتى يأتي عليه العلم فيكون لله ومن طلب العلم لله ومن طلب العلم لله فهو كالصائم نهاره وكالقائم ليله او كما قال صلى الله عليه وسلم وقال في روايه اخر في شان المتعلم حيث قال عن انس رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من احب ان ينظر الى اتقاء الله من النار فلينظر الى المتعلمين فوالذي نفسي بيده ما من متعلم يختلف الى باب عالم الا كتب الله له بكل قدم عباده سنه وبنى له بكل قدم مدينه في الجنه ويمشي على الارض والارض تستغفر له ويمسي ويصبح مغفورا له ويشهد لهم الملائكه بانهم اتقاء الله من النار او كما قال صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد دما انتهائي قابل صد احترام مخدوم العلماء جناب مولانا عطاء الرحمن سے مد ذل العالی او دد رائٹ ہینڈ او دد صبح د جماعت دویم قائد جناب مولانا عطا الحق درویش صاحب جناب مولانا امان اللہ حقانی صاحب جناب احمد علی مروت صاحب جناب حضرات حاجی عبد الجلیل جان صاحب او دی مشتا سونن میزبان او دی صوبے یو انتہائی قابل قدر سپوت دی اخونزادہ صاحب زبداو امتداغ روح باغے کی نن گویا کی سرایت کرے جناب اخونزادہ عبید اللہ صاحب مدظر اللہ علیہ د دې مجلس مشر او صدر محفل جناب اخونزاده ضیاء الله صاحب جناب امیر ضلع مولانا تحسین الله صاحب د جمعیت علماء اسلام تمام اکابر مفتی سر جانان صاحب چې زوړ ایم پی او زموږ دلته قاری صاحب موجود دا عبداللہ صاحب او درانہ مشران مولانا اشرف علی صاحب تشریف فرما دا نوے میئر محمد اٹل مفتی عمران صاحب
ټول مشران موجود دي زبر چا نام واخلم هر یولو یو گلدسته ده زه نن خراج تحسین پیش کوم آغا لوی خدایی زبدان خدایی خدمتگار دیتا وی لکه چه اخونزاده سه بو او دادا زنده کرامت تی چه ما دهانگو پا مزکا دومره لوی اجتماع بیانه دلی داره دا یو حقیقت تی زکا چه زده اوز ده کوات نر روانو دا ټول تر کواټه پورې سړک هم ګویا جلسه ده دا بهر وطن ټوله جلسه ده هر طرف ته یو لوی د انسانانو سیلاب ده نو دا جذب او کشش او مقناطیسیت د چا ده دا د اخونزاده صدیق صاحب د هغې ملنګي او درویش صفتي ده چې ما ته کوم معلومات دي وای دا هغه سړی و چې کله ایم این ای او د ایم این ای توپ ترخان نه استعمالوله ایمای عزتمندو قبولیت د چا له طرف نه وي قابلیت ځان ته شی ده قبولیت الله دې موږ تاسو ټول قبول کړي نوجوانانو تاسو زموږ د مستقبل د پاره ارمانونه ټول تاسو سره وابسته دي چې الله چانه کار اخلي او قبولیت ورکی اگر دا خونزاده سے پر شکل باندی زکا چه نبی علیہ السلام فرمائی چه چا سر دا اللہ مین پیدا سی بیا لبرانا بیا آواز رائی سی جبریل تو وی چه فلانی سڑی سر اللہ مین کئی جبریل علیہ السلام بیا پٹول اسمانون وش اعلانون کئی او بیا لآغین دا اعلان دا اسمان دنیا نا لان دیم زکت راجی چه فلانی سڑی سر اللہ مین کئی تاسو مین کئو نو دا خلقو پڑھنو شو چی دا کوم مینا کرا لے سوی دا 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 رسول اللہ او دا اللہ مینا دا صدیق سے پڑھنو شو وا آغا نن پٹولو خلقو شو اللہ کرا لے دا اللہ دی دا قبر دا نور نڈکی او لوی خبر دا دا چی دا دمر لوی ادار بنیاد پا دمر پاسمان دا وطن شش دا ول ایمائی زتن دا دول لوی خبر دا دا دیر لوی خبر دا چه دومره لوی اداره یو سړی چلی چې دی اغه نن شاخونه نن په ټول افغانستان او پښتونخوا او بلوچستان شي ما عزت مندو هغه ټول شاخونه دي ځکه چې د دې ځای طالب علم د دې ځای فاضل چې چرته هم جی دا نیر به صدیق اخونزاده پسې روان ان شاء الله العزیز او ما عزت مندو زبا د ذات په حواله نور سو وایم او عبد الله صاحب چې سو ویل زبا دا وایم چې د بی بی فات دا زمون دا ټول امت مور او محدثه دا ټول امت حضرت بی بی عائشہ مور مبارکہ چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم پر هلت باندې هغه کوم قصیده ویلې وا یو څو شیرونه تاسو سره ځش ګیر کوم دا هغه حضرت مور بی بی فرمایي عائشہ رضی الله تعالی عنها یا من لم يلبس الحرير یا من لم يلبس الحرير ويا من لم ينم على فراش وتيري حقیقت درتام چې کله دا دیدا قصیده زو هم څه کیفیت پر سره پیدا کی خو چې څوک په معنا پیدا سه علماء یو اغه سردار دو جهان اغه سردار دو جهان ما عزت مندو چې دا ټول کائنات ګوې د روح د مخ نه الله پیدا کړی دی اغه عظیمه هستی دا هغه په بارش د د شریک حیات چې د د زون نقشه پیش کړی دا چې ټول زون دې نازکې کپړې نو اغوستلې یا محبوبه یا محبوبه ولم ینم علی فراش الوتیری ټول زون دې تیر کو کو چرته په نرم بستر ته آرام نو کې مېزه پندو نن موږ ولې تبایو په نرم بسترو پسې مړیو په پلنګونو پسې مړیو سردار دو جهان پر ټول عمر پر نرم بستر خوب نه کړی مې عزت مندو او بیا رسول الله په باره شه فرمایي یا من خرج الدنيا یا من خرج الدنيا ولم يشبع من خبز الشعير اے محبوبا له دنیا نه لاړې دنیا دې پریشوا په ټول عمر چرته تا در بسو پروټه باندې ځان موړ کړی نه دا ټول عمر رسول الله
در پښو په مړې باندې ځان نه لمړ کړه ننه مشحال او په وراثت ته نبوت ناس او داویدار د وراثت ته نبوت یو عزت مندو آشان بازان شه پیدا کو د سیرت مطالبه ضروری او بیا فرمای و یا من اختار الخسیر على سریری یا اغا عظیمه هستی ای اغا عظیمه هستی چې دا پوڑ او دا پوزکای دی پا تختونو باندې خوش کرده دا او بیا فرمایی ولم ینمی بلیل من خوف سعیری ای محبوبا طول زند دا سی تیر که چه دا اللہ دا یر دا خوف دا جانم نا تو چرت دا شپی او دا که دل نام شپا با دی بیشوا طول شپا با عبادت که ایمائی زد مندو دا وجه وجه صدیقا خونزاده دا شپی زڑا که ولا چه دا دا پر آئیڈیل او نمونه د رسول الله ذاتو چې د نبی علی السلام سیرت چا کتلې دا د کتلو شه د ورونو موږ عام طور باندې شمایل ترمذی داسې سرسری وایو کنه د کتلو شه دا دا چې د نبی علی السلام شیم کتل پکار دی دا د اخلاق کتل پکار دی ځکه الله د په بارش گویان دا چې انه لعلا خلق نظیم او بیا حضرت عائشه فرمایي رضی الله تعالی کانا خلقه القرآن دا محبوب اخلاق اغا قرآن وی ما عزت مندو زون یه داو دا الاب زمانه شی نبی علیه صلاة و سلام چه کلا پا اغا بلخانه شی تشریف فرماو او دیر زیاد صحابه خفا و طول چه نبی علیه سلام الاب کرده بی بیانو نشاید خفا ده نو چوک چا جرت نسکه ولی خو عمر فاروق رضی اللہ تعالی نو نبی علیه سلام سرده سی بی باکا ونده و دکوا چه دید نزدو یاری هم ده او عمر فاروق رضی اللہ جرتو کراله او برا لاره بالا خانه تا او خطره چه اوی قتل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چه پا کم کت بانده پروت تا اغا دا کجورو دا کجورو دا اغا پانو اغا بانده جوڑ سوائیو او اغا می پا وانونو بانده او پا دا پڑو چه کم جوڑو او نبی اسم پا اغا بانده بغیر دا نیالینا بغیر دا چادر نا اغا بانده دا غسی پا پوزکی بانده پروتو نو دا دا پا نازک بدن بانده ایمائی زتمندو اغا دا میزرو یا دا کجورو اغا تولی نشانی جوڑه کھڑی وی دا پا بدن شی نو چی کلا عمر فاروق رضی اللہ دا نبی اسم دا ملا مبارک او قتلا دا کئی زمانی جو چادر و چادر پا ملا نلنی سو نو عمر فاروق رضی اللہ بیا ساختا پا زڑا شروع کلا او پا خپل مخ مبارک اوش کی روانه دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا او قتل چ عمر خو ډیر خفه ده عمر ته فرمای عمر اول زاړه وې زکه زاړم یا رسول الله چې کیسرو کسرا چه حیثیت ته په مخشي په دنیا شه ده تمام د ناز و نعم زندگی دوی تیر کړه یی دنیا ټول نعمتونه خو دوی سره دی په محلونو شي وسیږي په پلنګونو باندې زندگی ده او ته سردار دو جهان په کوم حال باندې نو چې نن زاړم کله به زاړم نو بیا نبی علیه السلام خپل محبوب صحابی ته تسلی هم دغه سی ور کوي هغه ورته فرمایي یا عمر ته دا خبره نه پسند کوي چې د دوی دپاره دنیای او د موږ دپاره آخرت کی هغه ورته یا رسول الله ماته قبوله ده د صحابه ټوله زندگی ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم زندگی مخه ته ساتل پکار دي یې موږ تاسې د مشرانو دغه زندگی وه ځکه الله قبولیت ورکړی وی ما عزت مندو تاسو د خپلو تمامو اکابرو زندگی وګورو د مجدد الفسانی چې دا نن نام ده ولې یې نام ده څه وجه وه ما عزت مندو د هغه ژوند ده تقوا نه ډکو د محبوب صلی الله علیه وسلم سنت دا د اور نه بچونه وه دا وجه وه چې د اکبر په سترګو شي سترګې واچولې او د ظالم بادشاه په مخ شي کلمه حق پورته کړه او بیا په دغ حدیث باندې عمل وکړو چې کله چې افضل الجهاد کلمة الحق عند سلطان جائر نن به ما عزت مندو هغه سنت څوک ادا کولی شي چې د نبی علیه السلام دا محبوب سنت د چا د زندگی وتیره جوړ سوی الله دې موږ تاسې ټولو ته نصیب وفرمایي نبی علیه السلام زندگی داسې اسانه نه ده نبی علیه السلام ګوره موږ تاسې علما موږ ته نن خلک لالچونه راکوي عمران خانا تا چا سره واسطه ده ته ما د دې دارالعلومونو د فضلاو ته لالچ ورکه دا څوک دي دا د چا علم بردنام علم بردار دي تا
تا د نبی علیہ السلام زندگی تو در ریاست مدینہ نام اخر شرم دریا ا پسونو کرنالونو بنگلیش بتو اسیرے تا در ریاست مدینہ والی دا دا خلق تا رسول اللہ دا دین علم بردار دی دا وارثان دی دو قتل دا رسول اللہ فرمائی لیسا لابن آدم حق فی لیسا لابن آدم حق فی سوی هذا الخصال بیت یسکنه و صوب یواری به عورته و جلف الخبز والماء دا پیغمبر شان خو دغه دا چاوی چې دا بنی آدم حق نسته مگر په دغه څو شیونو شه دا یو به څه کوي داسې کور چې پشي اوسېږي بل څه شی بل دا چې دومره کپڑا ورته میلاو سی چې پردې پی پټي او بل دا چې د روټې ټوکړه او اوبه ورته میلاو سی عمران خان ته موږ اوس نه سي غلطه ولې موږ د ربیع علیه السلام زندگی مخې ته ده بیا یې د نبی علیه السلام د کور چې بیت یسکن د کور څرنګ یو د سردار دو جهان کور یې څرنګ یو هم عزتمندو د ده کورونه عجیبه و که د سیرت کتابونه ګورې ورته زاړې به ضرور به زاړې انس رضی الله د ده خاص خادم ده هغه فرمایي چې په سن 88 هجري شې د ولید ابن عبدالملک په زمانه شې چې د مسجد نبوي توسیع کې غلا د نبی سم د بیبیانو کورونه ړنګ کړه او کورونه څنګه یو حسن بصری مشهور تابعی ده هغه بیان کوي کنتو ادخلو بیوت ازواج نبی صلی الله علیه وسلم فاتناول سقفها بیدیها وې زبا چې ورلا چت باندې بیا ما لاس لګیدو د نبی اسلام داسي به داسي کورونو او هم دا انس رضی الله نور صحابانو من کول دا چې د نبی اسلام په کور مبارک شي صرف دا دوشې نه استعمال شي وو یا خټه د مدینه یا د مدینه کجوره دین علاوه د په کور شي هیڅ شی نه پاس په د کجورو هغه لرګی پې واچاو د تیر په ځای او د هغې چې کوم شاخونه وې هغه بیا پې واچول بیا بیا خاوره پې واچول ما عزتمندو دا د سردار دو جهان کورو یو ورځ نبی علیه السلام چې کله به مدینې نه بهر لاړه چې واپس پراته اول به د بی بی فاطمې کور ته ته ډېر مینه یې ورسره نو یو ورځ چې کله راغلی د بی بی فاطمې رضی الله تعالی عنها په کور باندې داسې یو پرده لګېدلې وه چې هغه منقشه وه هغه شایسته غوندې وه په دیوال آ لګېدلې وه چې دیوال دروازې ته راغلی ځکه چې نبی اسلام به حسن حسین زیارت ته ته ملاقات ته به ته چې هغه مینه ورسره وکړي خو چې هغه دروازې ته ورغی واپس چې چا ولیدې بي بي فاطمې ته یې خبر ورکړو چې نبی اسلام د سفر نه راغی یې تا کور دروازې ته راورسېدو او اچانک واپس چې دا څه وجه ده نو دا ډېره خفه شوه دا ډیره خفه شوه چې نبی اسلام لکه چې ما نه خفه یې نو دا ډاریکه هلته لاړه ورته یې ابو جان ما نه په څه خفه یې چې ما کور ته خص به معمول نه رالې وی مالی ولی دنیا ای د ما محبوبې لورې د ما دنیا سره څه تعلق ده تا په دیوالونو پردې اچولې دي دیوالونه کښلې کوې دا لباس خو د انسان دپاره ده ابي بي عائشه رضی الله ورته څه پې وکم وی سوځم که څه وي نه فلانکو غریبانو ته یې واستوه چې د ځان کپړې ورنه جوړې کړي ما عزتمندو د پیغمبر سنت او د پیغمبر سیرت او صورت دا د موږ دپاره نمونه ده ولکم فی رسول الله اسوة حسنة ای علما تاسو دپاره دا مجلس کوم د موږ عام طور باندې په سیاسي زندګي کې سړي باندې لوبې کېږي موږ تاسو دا ظالمې طبقې سره مخامخ یو لالچونه نن درکوي لالچونه درکوي وایي لس زره روپۍ به اعزازیه درکوم و ظالم بچیا ته ما په لس زره غلطه چې زه د محبوب صلی الله علیه وسلم د دین علم بردار یم او دم ته شل زره ورکیا مرداره د ستا مردارې پیسې تا د پاره دي موږ دا مردارو پیسو سره هیڅ تعلق نشته خوښه مه ده که نه مه ده خوښه دا عمران خان مردارې پیسې مه قبولې دي ما عزتمندو نورې خبرې ډېرې نه کوم مشران ټول موجود دي ما عزتمندو مولانا صاحب دوی د اسمبلۍ نه بهر که هغه نورو مشرانو ته یې وایم چې د دې راوستې ده سلیکټره تا ته وایم یه تا دا خیال و چې زه به د مفتي محمود فرزند ارجمند د اسمبلۍ نه بهر کم بیا به اسمبلۍ شاړی بیا به سینه شاړی ځان سره دې زیاتی وکړو
چاہتا مخشے دا مولانا سے پا زمانے سے اتا رمان دمر سخت تقریر ندا کرے چننے پسند سے تا کپڑے باسلے گی دا دمرے لیونتوب چھ مر رکھاؤں دا زکا چھ مولانا سے موجودی بیا مردہ سے نسو گولے نن چھ مولانا سے ابنستا قسم دا سرمن با دیو باسم تا خیال چکلے دا تا سوچ چھ دا تا دا خیال لا چھ زبا مندرہ سرنگوں تا نارا تکبیر نارا تکبیر علماء دیوبند رو دوی چه دا مولانا صاحبی چه دا یهودیان و ایجنٹ دا لازل خلق اوس کم اقلان استر کے پٹی کری دی دا فاتف بلونی اراڑو پا فاتف بلونو شے سو اغیش دا خبر آو چه دا مدرسا دی دوی پستر گوش از غی جور سوی دی بای عزت مندو دا مدرسا دی دا پا دا تا دی دا پستر گوش از غی زکا چه دی فیران پستر گوش استر گیا چول دا دا موسا سنتی دا بوجیل پستر گوش استر گیا چول دا رسول اللہ سنتی دا رسول اللہ وارستی طرف ظالم پستر خوش استر گیا چولے سے زکا دید مدرسے دے کہی دے سارا دہکانی او دے دی مدرسو طالبانو دا دنیا آگا سپر طاقت چھ دا تمامو دا ایجنٹانو بس سجدے اور دا لگولے افغانستان شی جنازہ باسلہ کہنے ہو باسلہ وے باسلہ امائی عزت مندو ننی دالتا ایجنٹ وائی چھ دا فاتف بلونا با پاس کو دے دے پارا چھ مدرسے پارا بیو اتار چی جوڑا سی بیا با دا مدرسہ دے دے گے اتار چی پا بندے بیا بیا دا خوشی چھ دا مدرسے وقف کدے خرچائی کدے بدلائی کمحتمی میں بدلائی کدے لرکائی اوہو دا سے گپ ندا شاہ منصور بابا جی با فرمائل وی خریتا گورا پس حراش پیتا گورا خان جی خان جی زان تا گورا مدرسه تا گورا مشور لس کسان پا در لچی کم دی در لومونو فازیلان او دی جمعیت فازیلان دی گویا سور لس پی سملیش موجود دی نن ما سمالانا نستا خوی تا دا خیال دو چی بیا با مدرسه زبل دوست کم خاطر جمع لرا خاطر جمع لرا پشتانه ورته ای که کانه کم ده ده منگی ده پارم کم ده کسم ده یاد و ساتا تبا پا ده هدف شه چره کامیاب نسه ده بطو ویلیو چه زبا مدرسه بلدوس کم نن بطو نستا ای ده عمران خان ده امریکی بچیا تا ده خیال ده چه زبا مدرسه بلدوس کم یا با ده زان وی یا با نوی چه ده زان وی مدرسه بایی که دا زان نی پس و مدرسه تا ورده ریجه انشاءالله و لگی ده مرد پا جسم بانده ده مرد پا باده بانده با اول بلدو زر راجی پس با سراج الاسلام ترسه جی پس با بل مدرسه ترسه جی یا تا پلار مدرسه تا انشاءالله پا کجوز ترگو نسی کتله که کمی سترگی مدرسه تا پا کجل زرو کتل سترگی به او باسو دی اللہ پا فضل بانده که کم قدم تا مدرسه تا پا غلط نظر روا تا پشه با ماته کم تا سوکی دا امریکی بجیا دا یهودو ای جنٹا تا با مدرسه لنگه دا مدرسه بایی او تبا نه انشاءاللہ او لگی انشاءاللہ لج روزی دی پاتا دی لج روزی دی پاتا دی انشاءاللہ پا دے ملک پا دے قائد ملت اسلامی راج بی انشاءاللہ انشاءاللہ دا برگ جنڈی راج بی انشاءاللہ انشاءاللہ پا اسلام آباد با دا آج برگ جنڈا لگی کنی رائے ستن انہنگو گورا کنی انہ رائے ستا دا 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 کاہی ماہ دا فازلانو او دا درلومونو دا فازلانو گورا چی دا کمی جشبین لیستی انشاءاللہ لازید تبا چرے پا دے پا دے غلط ایجنڈے سے کامیاب نسے اے تا ایجنڈا و تا سر انشاءاللہ دفن کرو خوشمد انشاءاللہ خوشمد انشاءاللہ جزاکم اللہ خیر الجزا و آخر دعوانا الحمدللہ